د خیبر پښتونخوا د چارسدې اوسېدونکې فارس رفیق د ماشومالې راهیسې انځورګرۍ کوي. هغې د پښتونخوا د هنر ښوونځي څخه په انځورګرۍ کې لوړې زده کړې کړې دي. فارس رفیق وایي د پنسل په مرسته یې د خلکو د خاکې په جوړولو پیل وکړو، بیا یې د رنګارنګ انځورونو له لارې ټولنیزې بدۍ، د پښتنو کلتور او طبیعي منظرې نړۍ ته ښکاره کړې. زما انسایډ کم فیلینګس چې دي که نه، نو هغه ما غوښتل چې د پینټینګ په تھرو زر وباسم بهر. د ما فرسټ پینټینګ خو ما پینسل سکیچ او زه به داسې اکثر کور کې ناستم فری، نو ما به د فیملی چې څوک ناست هغه به ما پینټ کول، ډرایینګ به مې کول، ګاډي وغیرہ یا نیچر به ما پینټ کول. زما یې سره شوق و، هغې نه مخکې بیا زه رو رو دې فیلډ ته رالم. فارس وایي زموږ په ټولنه کې ښځې نشي کولی خپل احساسات څرګند کړي، خو هغه هڅه کوي چې د انځورګرۍ له لارې دا احساسات نړۍ ته وړاندې کړي. هغې په خپل مسلک کې په سلګونو انځورونه جوړ کړي دي. په منظمه توګه د انځورګرۍ ډګر ته د ننوتلو وروسته هغې صوفیانه انځورګرۍ ته مخه وکړه. وایي هڅه کوي چې د مولانا رومي له فلسفې سره سم د خپلې انځورګرۍ له لارې نړۍ ته د سولې پیغام ورسوي. زما خپل انرژي کم هغه خوښي ده او دغه ده که نه فیلنگس چې کم ماته راځي شوق مې دینا صوفیزم سره ټچ دی. زه وایم چې مطلب د صوفیزم یو امن طرف ته پیغام ورکړی کیږي، نو دغه فیلنگ سره ریلیټډ ما دا پینټینګس کړی دي او دا زما فیوریټ دی. فارس رفیق د هېواد په بیلابېلو نندارتونونو کې ګډون کړی دی. هغې د ولسمشرۍ ماڼۍ په نندارتون کې د سرو او سپینو زرو مډالونه ګټلي دي. سربېره له دې هغې یو شمېر نورې جایزې هم ترلاسه کړې دي. د هغې په وینا په خیبر پښتونخوا کې د انځورګرۍ په برخه کې د پام وړ کموالی دی، چې له امله یې دلته ډېر استعدادونه پټ پاتې کیږي. زیات تر ډېر کسان ما کتلي دا سکل وکړي شته، خو مخکې کېدی نه شي ځکه سپورټ وځي اور گورنمنٹ لم پکار دی، مطلب داس ایگزیبیشنز اور داس کمپٹیشن وغیرہ کی خو لکه هغه ست دی لیول کې دی ایریا کې نه کیږي. د فارس رفیق د لاس جوړ انځورونه په هیواد کې د نن او بهر د خلکو د پاملرنې مرکز ګرځېدلې دي. دا غي ډېرې انځورونه پلورل شوې دي. نوموړې وایي چې که دولت ورته ملاتړ وکړي کولی شي چې د خپل انځورګرۍ لاره نړۍ ته مثبت پیغام ورسوي. شاهين، افریدي، امریکاغږ، چارسدې.